السلام علیکم ملګرو، نن مې درله ګورې ډېرې د کار او بلکې د کاڼي کرښې او ډېرې قیمتي خبرې یعنې ملغرلې مې درله راوړي دي، خو د ټولو نه مخکې چې دی دا ویډیو به در سره ډېره شیر کې، ځکه چې زما دا پیج چې دی نو لږ ریچ کم کړی دی، نو ستاسو د ویډیو په شیر کېدو سره به دا خبرې ملغلرې چې دی د دنیا ته به انشاءالله د ابابیلو ستاسو په زور باندې رسي، نو ګوته پرې راټینګه کړې او ښه ډېرې شیر کې چې هر کس ته پته ولګي. څنګه چې تاسو ته پته ده چې زه یو میاشت یوه نیمه مخکې زما د مولانا فضل الرحمن صاحب سره ملاقات شوی، نو بیا زیاتره ملګرو وی چې ملاقات خو دې شو خو څه صورت حال وي د مولانا فضل الرحمن صاحب په ملاقات کې. نو راځئ د مولانا فضل الرحمن صاحب د ملاوېدو چې څه تاثرات وي هغه در سره یو سپینګیري بابا دی او ډېرې څه ښکلې او قیمتي خبرې کړي دي، هغه غږ در سره شریکوم او تاسو چې دی دا ویډیو در سره پر مخ کې بوځئ چې د مولانا فضل الرحمن صاحب سره ملاقات څنګه وي، څنګه طریقې سره به تا ته محسوسیږي چې یاره دا مولانا صاحب څنګه سړی دی. نو راځئ د یو ښکلي او یو سپینګیري مشر نه دا خبرې تاسو واورئ، هغه ډېر څه په ښکلې طریقې سره د مولانا فضل الرحمن صاحب سره د ملاقات هغه خبرې نشر کړي دي. زما هم کوشش ده چې زه یې نشر کړم، خو چونکې زمونږ نه دومره عمر شته نه دومره تجربه شته دی، دا مشران دي چې په کومه طریقه خبرې کړي دي، قسم دی ډېرې ګټورې خبرې کړي. نو راځئ زمونږ سره اوسئ. زوام که چرته خوشحال بابا او علامه اقبال کنجای ورکړي د پل رحمان صاحب په اداره باندې راغلی و او دی په کرسۍ کې ناست و، نو کیدای شي چې اقبال ورته دا ویلی وی چې هو هلکه یارا تو بریشم کی طرح نرم رزمی حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن، او دا کیدای شي چې خوشحال بابا ورته ویلو چې تا خو اوس ووایه ما 400 کاله مخکې ویلي دي چې واغیار ته لکه کاڼې موم ویار ته په سختۍ او په نرمۍ کې هغه زه یم. ویری ګډ. دا سړی چې کوم دی د مثال د بادامو دی، دا بادام چې نو دې کې ډېره زیاته خوندوره او ډېره ښایسته ګیری وي، خو د ده د پاسه نه ډېر کلک وي، د دې پوستکی ډېر کلک وي. بالکل. نو چې کله ته پې ړومبی چک ولګې نو کیدای شي چې ستا غاښونه وبرېښي، خو که چېرې تا کوشش وکړه او دا پوستکی دې مات کړه نو په دې کې ډېره ښایسته ډېره چغزي او ډېره خوږه ګیری وي. دقه شان مثال د پل رحمان صاحب دی. پل رحمان صاحب سره چې ته په ړومبي ځل میلاو شي نو کیدای شي چې ډېر خوشحاله نه شي چې تا هغه سره ناسته نه کړي، تا هغه اورېدلی نه، تا د هغه دننه چې کوم نرم مینهناک او انسان دوسته زړه دی هغه دې لیدلی نه وي، محسوس کړی دې نه وي. ملګرو د دې مشر خبرې به تاسو اورېدلې وي، ډېرې ښکلې خبرې کړي دي او ډېرې ګټورې او قیمتي خبرې کړي دي. ما وی راشه چې د مشر دا غږ تاسو سره هم شریک کړم. نو ملګرو د مولانا فضل الرحمن صاحب سره چې ملاقات کوئ نو په ړومبي ځل بالکل همدغسې وي څنګه چې د مشر وویلې، او په دویم ځل بیا چې دی هغه د بادامو د چکې خوږوالي مثال یې پیش کړی دی. نو واقعي ده چې زه ورسره په سعودي عرب کې هم میلو شوم، نو هغه ړومبی ځل و، او اوس چې ورسره په دویم ځل میلو شم نو بالکل لکه د بادامو دغه خوږې پستې چکې رنګې مزې ده. مولانا فضل الرحمن صاحب ډېر خوږ درون انسان دی، الله تبارک وتعالی دې د سایه په مونږ تاسو قایم او دائم لري. ستاسو ورور بلال اجازت غواړم، د الله په امان.